د اکچین موسسی له لوري 950 کورنوي ته د کور جوړولو په موخه څه د پاسه 200000 افغانۍ ورکړل شوې. د لغمان د کډوالو چارو رئیس انجنیر شاکر الله شاکر پر وینا دغه مرسته د دریم قسط په توګه له یادو 950 کډوالو کورنوي سره په دې موخه وشوه تر څو پرې خپل کورونه جوړ کړي. د نوموړي په خبره هرې کورنۍ ته 1,200 افغانۍ چې مجموعي لګښت یې د څه د پاسه 200000 افغانۍ کېږي ورکړل شوې. د دغه مرستې د ویش پر مهال د لغمان مرستیال ولی الحاج شاهزاده مظلومیار سربیره د ولایتي شورا مرستیال حاجي عبدالعزیز خان د کډوالو چارو رئیس انجنیر شاکر الله د یادې موسسي استازو او د مدني ټولنې غړو هم ګډون درلود. د ولایت مرستیال الحاج شاهزاده مظلومیار د اکټین موسسي څخه مننه وکړه چې په لغمان کې د نوو راستانه شو لپاره د کور په جوړولو کې مرسته کوي. هغلی مظلومیار د یادې موسسي له مسؤلینو وغوښتل چې په لغمان کې خپل فعالیتونه نور هم زیات کړي. همدارنګه د ولایتي شورا مرستیال د اکټین موسسي او د کډوالو چارو ریاست څخه مننه وکړه چې تل د کډوالو د ژوند د ښه والي لپاره په ګډه کار کوي. د مسؤلینو په وینا له یادو کورنیو سره وړاندې هم نغدي مرسته شوې او په راتلونکي کې به ورته د کور د جوړولو ځینې ساختماني مواد هم ورکړل شي. ابرار اتل، هیرو ټی وی، لغمان.